کله چې دوی دا یقین سو صحابه کرامو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک رښتیا او پاتسو د ابو بکر صدیق سے په خبره یقین راغی یا ورته ویلو یا صاحب رسول الله اے د رسول الله ملګریا صلی الله علیه وسلم ان نصلي علی رسول الله صلی الله علیه وسلم ایا موږ په رسول الله برک باندې موږ کوو جنازه به پکوو دوی ته دا معلومات مخکې نه وو دوی ته او جنازه به وای پکېږي وای څنګه جنازه به کېږي و یو قوم به داخليږي اب تکبیرونه وای دعا به کوي درود شریف وای بیرته براوزي بیا به نور خلک نه نوزي داسې به کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم جنازه چا کړی ده حضرت سیدنا علی کرم الله وجوهای وای هغه څوک چې په ځوان کې د مونږ امام و اوس هم د مونږ امام ته جنازې ته به دی مختوي ځکه رسول الله برک نه ده وفات رسول الله برک حقیقي ځوان ته ورسېده شهدا ځوان دي د رسول علیه صلات وسلام خو ډېر غټ مقام ده او ابوبکر صدیق صاحب داسې مشوره ورکړه ځکه رسول علیه صلات وسلام څو ورځې مخکې خپله کورنیو دوی ټول ټول کړه دوی ته یې وسویت وکړه وای زه چې وفات شوم ما ته م چې کله غسل راکړه او زه م په خپل ځای کېښودلم یو څه وخت به کوټې ته څوک نه راننوځي ځکه د ما جنازه به اول جبرائیل علیه السلام کوي یا به میکائیل علیه السلام کوي یا اسرافیل علیه السلام او بیا اسرائیل علیه السلام بیا به نورې ملائکې راځي هغه به جنازه کوي شریفای درود شریف اللهم صل علی سیدنا محمد و علی آل سیدنا محمد دی نبی علیہ الصلات والسلام اول وار کې پستې لوی څلور ملائکونه شپېته زره ملائکو د جنازه کړې ده بیا وروسته ډېر زره انسانانو د رسول الله برک جنازه کړې په دې رقم چې سب سب بننه وتل تکبیرونه جنازې مونږ به کاوه خو رسول الله برک مخکې او امامت بل چا نه کړې بیا ورته ویل ابو بکر صدیق صاحب ته ویا صاحب رسول الله ایدفن رسول الله صلی الله علیه وسلم اے رسول الله برک بخکیږم دوه تل چې او وای چیرته و په ایغه ځای کې چې الله تعالی دې د روح قبض کړی ده ځکه خدای پاک دې د روح نه د قبض کړی مگر په هغه پاک ځای کې دوی پوسو چې دې رښتیا وای ځکه دکې ډیر غټ مقام الله ور کړی وو چې په ټولو صحابه کې د رسول الله برک په ملګری باندې مشهور وو بیا یې ویل چې دی رښتیا وایي بیا یې امر وکړ چې د پلار زمان کورنۍ به یې غسل ورکوي نور رشت و بیروبار به نه پې جوړوي حضرت عباس حضرت علي حضرت اسامه بن زید او دا د ده کورنۍ یو څو کسانو رسول الله مبارک ته غسل ورکړی ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیت کې ورته وویل چې ما ته څوک غسل راکوي چې په ما د چا سترګې ونه لګېږي ځکه د ما په بدن کې د چا سترګې ولګېدلې دی سترګې ړندېږي سترګې جوړې نه پاتې کېږي نو دې مبارکینو سترګې پټې کړې وې سترګې بندې کړې وې او دته یې غسل ورکاوه حضرت سیدنا علی کرم الله وجهه غسل ورکاوه او دوی د پردې د شانه اوبه ورته ورکولې او بیا یې سترګې هم تړلې وې چې داسې نه چې په رسول الله برک هم سترګې ولګېږي او زموږ سترګې به ړندې شي بیا پاستې دی نه مهاجرین صحابه کرام یو جیس وو په امر د خلافت کې چې د مسلمانانو نظام ګډوډ نشي دا یو مهم امر ده دوی مشوره کې دا ویلې چې موږ به خپلو وروڼو انصارو چې په مدینه منوره کې صحابه ته جای ورکړی وو یو به ته به ورسو په دې امر په دې مشوره کې به شریک وو انصارو ورته ویلې چې ښه خبره خو داسې راځي چې یو امیر د موږ نسي یو د تاسې نسي حضرت عمر صاحب ورته ویل رضی الله عنه وایي داسې درې صفات د چا دي او کوم صفات ثانی اثنین دوام دی دوو او څوک ده از هما فی الغار چې دواړه په غار سور کې وو از یقول لصاحبه چې ملګری ته یې ویلې د صحابیت په قرآن ثابته دی ابوبکر صدیق صاحب منکر کافر ده
لا تحزن ان الله معنا مخف کیگا الله دې موسره ده دا صفت دې چا دې راوخې په بل صحابي کې ستا خو نسته داسې ور وغځاو او حضرت عمر سه بیعت ورسره وکړ ډېر ښه بیعت ورسره وس او حضرت فاطمه رضی الله عنها چې د رسول عليه الصلاة والسلام مبارک د وفات تکلیف یې ولید دا ډېره غمجنه سوه او دې چیغې کړې چې وا کربه ای غمه دې ما را حاضر سه هغه تکلیف دې رسول الله مبارک باندې چې دی څومره په تکلیف ده بیا نبی علیه الصلاة والسلام وویل چې د تا په پلار باندې فصله نن ورځې نه بیا غم نسته تکلیف نسته ځکه چې یو ور د هغه روح مبارک الله ته وسپارل سوه بیا شهداو اولیاو انبیاو ته بیا الله تعالی تکلیف نه ورکوي ای تا پلار ته هغه څه حاضر سوي دي چې هیڅوک هم د هغه پرېښودونکی د هغه تاریخ نه ده بلکې ټولو ته به رسېږي هغه مرګ ده چې هغه ورځ د قیامت ده د انسان دپاره یعنی من ماته فقط قامت قیامته څوک چې مړ سو د قیامت شروع سو یا د مونږ تاسو ملاقات به په ورځ د قیامت سره کېږي حضرت فاطمه رضی الله عنها مبارکه وایي کله چې حضرت انس مبارک راغی د دفن د رسول علیه الصلاة والسلام نه حضرت فاطمه رضی الله عنها مبارکه ډېره غمجنه ده انس ته وایي وایي زړه م خوشحاله سه چې په رسول الله مبارک هم خاورې وراچولې او دا مبارکه ورغله د رسول علیه الصلاة والسلام د قبر مبارکه نه یې خاورې راواخیستلې او په خپلو سترګو مبارکه وباندې مخي او دا وایي چې په ما باندې داسې مصیبتونه راغله داسې غمونه راباندې راغله که په ورځو باندې راغلې وې دا ورځې به شپې سوې وې نو د صحابه کرامو دپاره دا ډېره غټه صحنه وه ډېره سخته او د غم صحنه وه چې حضرت بلال رضی الله عنه مبارک داسې غمجن سو چې ده مبارک مدینه منوره پرېښودله کله به وایي چې دی جومات ته راغی مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم ته په یغه ځای باندې به نظر ولګېده چې رسول الله مبارک به ناست او ده به اذان کاوه وایي په زړه کې به یو قسم لمبه درد راغی او بېرته به ووته او پښتو کې یو مصری د بلال صاحب حال ذکر کوي وایي وطن د یار په سترګو قند کړي چې یار مې نه وي څه وطن څه بې وطنه لاړه طرف د شام ته دا مدینه و طیبه یې پرېښودله بل وخت کې رسول علیه الصلاة والسلام په خوب کې ورته راغی وایي ای بلاله دا څه جفا ده او دې وخت نه ده چې ته ما زیارت ته راسي مبارک تیر په ورختیی بنځان برابروي او دې زیارت د رسول الله مبارک ته راځي رسول علیه الصلاة والسلام په قبر مبارکه باندې بسیره څملي او چیغې ورته وهي ای بل طرف نه خلک ورته راغلل چې مونږ د تا اذان ته اشتها لرو د ته اذان وکې ده مبارک دا نه سوی کولی ځکه رسول الله مبارک نه وو بل طرف نه حسنین ورته واسطه کړه چې دا یې د محبوب مسیان دي ای دغو خبر به ومني حسنین مبارکین ورته وایي و ای بلاله مونږ د تا اذان ته اشتها لرو چې مونږ ته اذان وکه بلال صاحب داسې په سوي زړه باندې اذان شروع کړه چې الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله ته چې رسېده دا ټول ځمکه په حرکت باندې راغله هغه بیبیانې چې په ټول ژوند له کوره نه وي راوتلې هغه راووتلې چې یا قیامت سه یا رسول الله مبارک راجک سوی ده داسې یو کیفیت جوړ سو ځکه هغه ډېر د سوي اواز اذان و صحابه کرامو ته ډېر غټ غم تېر سو